ګرانو مینوالو یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. زما لومبی هم دا کوشش و چې زه موږ د دې خپل چینل ابتدا د دعا نه وکړو، خو هغه وخت کې د کرونا وایرس د وبا په هکله چې ما کم نظم لیکلی و، نو هغه د ملګرو په فرمایش باندې ما ضروري وګڼل چې هغه ستاسو په خدمت کې وړاندې کړمه. نو اوس دا دعا ستاسو په خدمت کې وړاندې کومه. تاسو به ډېر لیدلي اورېدلي چې کم خلک لږ غوندې لنډ تنګ شي نو د الله تعالی نه ګیلې او شکوې شروع کړي. نو دا دعا چې ما لیکله زما مقصد دا و چې د دغه خلکو یو قسم جواب پکې وموشي او خپل عاجزي هم د الله تعالی په حضور کې وړاندې کړمه. دعا د لویه خدایه زما خدایه لویه خدایه، زما خدایه لویه خدایه، زه د ځان ته د جهانی، هم د ځمکې هم اسماني، تا په زړه کې ځایومه که مې درد که مې درمانی. نه د یار نه د جانانم، نه مې یار نه مې جانانی، زه چې ستا په شانې نه یم ته به څنګ زما په شاني. زه یم خاوره موټی خاوره ته د نور د پاسه نورې، زه یم خاوره موټی خاوره ته د نور د پاسه نورې. ما له ښایي چې سر ټیټ کم تا له ښایي که مغرورې. سترګې سترګې بصارت یم بصارت مې بصیرت کا، زه په لاره کې خویږم زما عزم عظمت کا. د وجدان په افق پورته ما رڼه څیره دنمر کا، د وجدان په افق پورته ما رڼه څیره دنمر کا. د شعور د پلوشو نه مې رڼا دنیا له ورکه، ما له نورو مینو موړ کا خپله مینه را پیرزو کا. ما له نورو مینو موړ کا خپله مینه را پیرزو کا. دغه مینه لیونی کا ما په شان د لیونو کا. دا بې توکه اداګانې څه سجده څه ودرېدل دي، قاعده رکوع مې نه زده ټیټېدل او کېناستل دي. دا عادت مې عبادت کا عبادت مې محبت کا محبت مې اطاعت کا اطاعت مې خپل قربت کا. زما خوب زما نه واخله شوګیرونه راله راکه، د جمود نه مې بهر کا غورځنګونه راله راکه. د ګلونو وږی نه یم د ازغو په سر مې واخله، د احساس په تړیسکو کې د غرمو په سر مې واخله. ته چې څومره رانږدې ما هم دومره در نږدې کا، چې زما او ستا تر منځ دي منځ نه لرې فاصلې کا. زه یو څاڅکی د شعور یم ما د علم سمندر کا، د خپل ذات له توره غاره ما په دې هنر بهر کا. زه بیکاره بېروزګاره ما د کار کما په کار کا، زه بیکاره بېروزګاره ما د کار کما په کار کا. زه په نورو نورو زما ما په لار کما هوښیار کا. ته زما یې زما خپلې ته زما د لارې مل شه، د مزل په هر پړاو کې د همت سره مې ټل شه. که پریوتی له مایار یم که هر څومره ګناهګار یم، که شیطان را پسې ګرځي که له نفسه هم ناچار یم، خو د مینې په دود ستایم ما په مینه کې رانغاړه. که د مهر وي که قهر خو ستا پړې زما غاړه. په هر حال د ثنا وایم په هر حال د ثنا وایم په هر حال در نه رضا یم. بادشاهي پې کله اخلم زه چې ستا د در ګدا یم. زما خاورې ری ژوند دی دغه خاورې ری زر کا، ما په دوړو کې ښایسته کا په ایرو کې مې ګوهر کا.
مال ډیره مینه راکا خو بس خپله مینه راکا ما په مینه کې پیدا کا ما په مینه کې فنا کا رسوایی د مینې څه ده ستا جمال ته رسیدل دي دا زوال خو زوال نه دی بس کمال ته رسیدل دي دا زوال زما نصیب کا دا کمال زما نصیب کا د اقبال ستوری مې تت دی روڼ اقبال زما نصیب کا زه چې ریږدم د یخنۍ نه زه چې سوځم د ګرمۍ نه واورې واورې ویلې کېږم دود مې خیجي ککرۍ نه دا توده سړه مې لر کا ما د عزم سکندر کا چې هر غم رانه تنبیږي ما په شان لکه د غر کا په دنیا کې دنیا نشم د تاوان سره ژوند دی د ارمان مرۍ خفي کم د خفګان سره ژوند دی خو ګیله او بیا له تانه په سرشت کې زما نشته ستا رضا زما رضا ده زما خپله رضا نشته تقاضې د مینې څه دي سر شیندل ځواني بیلل دي قرباني د وینې غواړي په خپل زخم غوړېدل دي سر مې روغ ځواني سالمه مینتوب را پورې خاندي د خواهش دشته کې ورکیم لیونتوب را پورې خاندي سر ببر او خپې تڼاکې ما بې کوره لیونی کا لیونتوب کې مې سړی کا سړیتوب کې مې غمی کا مصوره ستا د لاسو جوړ تصویر د حقیقت یم خو رنګونه مې بدلیږي کله شوخ او کله تت یم دا گردش د زمانې دی زمانه مې په سر کېږده ما شاهکار که د رنګونو خزانه مې په سر کېږده زه به ستا دپاره ژاړم زه به تا له تا نه غواړم ستا پیرزو که درد و غم وي درد و غم زړه کې رانغاړم دا خواږه خواږه دردونه دا تراخه تراخه غمونه دا د ژوند په سمندر کې طوفانونه طوفانونه ما له داسې مټې راکړه چې سرتیزه لامبوزن شم چې په خپله یو غورځنګ شم چې د هر طوفان دشمن شم زور او شور مې د پښتون کا ما په دې خاوره ژوندون کا ستوري ستوري مې خیالونه زما فکر سباون کا زه د روح په غیږ کې پایم خو د روح نه بې پروایم ځکه نفس سره اشنا یم ځکه داسې په سودا یم ما د روح سره اشنا کا ما له نفسه بې پروا کا د تیرو زړګی دې وچوي ما رڼا که ما رڼا کا د زړه حال به چاته وایم نور مې څوک دي زه د چا یم تا به ستایمه چې ستایم زړه به هم درته خپل ښایم ما لایق د خپل قربت کا که لایق که نالایق یم ما لایق د خپل قربت کا که لایق که نالایق یم زما خدایه لویه خدایه چې ستا مینه کې صادق یم